ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. دا مسلمانانو مبارک نه دي. دې مطلب دا دی چې دا مسلمانانو مبارک نه دي، مطلب چې څوک د الله حکم کتاب قرآن او سنت څخه مانی او عملاً دې انکار وکړو، عملاً لاغي خلاف وکړو، دا عمل له وجه مسلمان ته کافر نه وي. لا تکفره بذنب حدیث عمل له وجه مسلمان ته کافر نه وي. بس عمل وکړو او هغه ځان ګناهګار غني چې غلطي مې وکړه، د تنخواه له وجه مې وکړه یا د بل څه د وجه وکړه، خو ګناه مې کړی دی، چې د قرآن او د سنت حکم باندې او د بل چا اطاعت کوي، نو دا مرتکب د کبیره دی، غټ ګناهګار دی. بل صورت دی دویم چې هغه دا د بل چا حکم دې مانلو کې ثواب لري، یا د الله د پیغمبر حکم دی وخت وي هغه نه چلیږي، یا د غیر الله د حکم د دې نه بهتر دی، او زه به بس د ده تابعداري کوم، که د الله د پیغمبر خلاف راځي دي ما له بس د ده حکمات څه دی. دې صورت کې د الله د پیغمبر د حکم نه انکار راغی، دا اطاعت مطلقه دی، دا عبادت د غیر الله دی او دا شرک دی. قرآن کریم کې اکثر اطاعت د غیر الله ځایونو کې احبار او رهبان راغلي، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله. ځکه د مولا او د پیر منلو کې ثواب لري، هغه کې ثواب لري، دا غیر وجه نه کړه الله حکم پاتې شي نو پاتې شي. دا اطاعت د غیر الله شرک دی. د دې د وجه نه قومونه تباه شوي دي چې د الله پیغمبر حکم پریږدي، د هغې مقابله کې د زور یا د زر یا د اکثریت د هغې حکم راوالي او هغه واجب الاطاعت ګڼي چې دا چې کومونو په ما منل فرض دي، دې کې ثواب دی، او زه دا بل نه منم، دا اطاعت چې دی نو دا عبادت دی، دا اطاعت چې دی عبادت دی. حافظ ابن تیمیہ رحمه الله تعالی مجموعة الفتاوی کې دا ټول صورتونه ذکر کړي دي. هغه به ډایرکټ د کفر او شرک پته نه لګي، او ایماندار مسلمان حدیث کې نبی علیہ السلام فرمایي چې لا تکفره بذنب ولا تخرجه من الاسلام بذنب. د ګناه د وجه نه د اسلام نه مواسه او د ګناه د وجه کافر کوما. دا نبی علیہ السلام صریح نص دی، او دا د شامل خبره دا مطلب دی چې یو تن یو کار وکړو او باندې کې سل توجیهګانې وي، او یو توجیه په جلا سوا چې سړی مسلمانې دو، او یو کم سل په جلا سره چې کافر کېدو، هغه یو توجیه والا یو کم سل مالا، یعنی د کفر نه څنګه بچ، د کفر نه بچ کا. دا مطلب دا خبره. قرآن کریم کې یو قسم آیاتونه موږ وویل چې اطاعت د غیر الله ته شرک ویل دی، دا عبادت یو ته ویل دی، عبادت په معنا د اطاعت. دویم قسم آیاتونه چې د دغه اتباع د وجه نه خلک جهنمیان شوي دي او خلک د کمزورو دوزخ ته تللي دي، چې د الله د صریح حکم مقابله کې د بادشاهانو یا د غلطو پیرانو یا د غلطو لیډرانو حکمونه یې منلي دي، د الله حکم یې پرېښودلی دی او د هغې تابعداري یې کړې ده، د دې د وجه نه قومونه تباه شوي دي او جهنم ته تللي دي. لکه سورة البقره آیت نمبر 166. یو سل 15 پیتم کے وئی یحبونهم کحب اللہ، مینا سره کوي لکه مینه د الله. بیا پسې وایي استبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا، مطلب یتبعونهم کاتباع الله، یتبعونهم کاتباع الله، تابعداري کوي لکه تابعدار الله. وګوره اتبعوا من الذین اتبعوا ورأوا العذاب. سورۃ آل عمران 64 نمبر آیات کی وئی ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله. سورۃ الانعام 122 کی ہوئی یوصل کو اشتم کی وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. سورۃ ہود کی ہوئی سورۃ ہود
آیت نمبر تلک عاد جاہدوا بآیات ربهم وعصوا رسله. آیت نمبر 59 یو کم شلیتم وتلک عاد جاہدوا بآیات ربهم وعصوا رسله واتبعوا امر كل جبار عنید. گوڑا پیغمبر کا پر قول اللہ تعالی جاہدوا بآیات ربهم وعصوا رسله واتبعوا امر كل جبار عنید. غلط لیڈران پر روان شو. دارنگے سورۃ ہود آیت نمبر 97 وہ کن دوستم وہ نبی 97 فَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُّبِينٍ إِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ فَاتَّبَعُوا. سورۃ ابراہیم ہوئی سورۃ ابراہیم آیت نمبر 21 نوشتم وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا فَقَالَ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا. سورۃ احزاب 24 پیتم کی اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبیل اطعنا سادتنا وكبراءنا فاضلونا السبیل. نازلون ظاہر ہوتے ندی اطاعت دوجنا قومنا دوزخ تلال او تباشو نو دا عبادت دوی مماننا بغیر دا چو چرانا دا چاہر حکم منل چکستا دا خبرا دا اللہ دا حکم خلافی دا پیغمبر دا حکم خلافی ام بے منم دا اطاعت عبادت تے او دا حرام دے دا اطاعت شریعت حدود ذکر کری وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اور نبی علیہ السلام فرمائی لی لا طاعة لمخلوق فی معصیۃ الخالق. چکم زائی دا اللہ نافرمانی راضی نو آگا دائم دا مخلوق تابداری نہ کہے دائی کے دان اطاعت کول او داوئی چدا بما فرض دی دا اطاعت بیا عبادت جوڑی دی. دبینا معلوم اشوا چھ توحید چھ عبادت چھ دے تو تعظیم دا اللہ کول او اطاعت چا کول دا اللہ کول. مطلب دا دے چھ احترام او تعظیم دا اللہ وی او نظام دا اللہ وی نو بندہ قلبن و قالبن فردن و اتباعن بندہ کی حریت راوی. حریت اور توحید لازم عمل کنی چھ سوک توحید نہ منی نہ پاک کی حریت نشی رات لے خلق دا آزادی چلی ہوئی خدا دھوکہ دا یوا آزادی آغا دا عبدیت مقابلہ کے دا اول آزادی دا غلامہ مقابلہ کی دیکھ فرق تھے. یوا آزادی دیتا لیبرلیزم ہوئی دا عبدیت مقابلہ کی دا اللہ دا قانون نظام راول نور ہر سمنم خدا اللہ قانون نہ منم دا لیبرلیزم دے او دا سیکولرزم دے چاہوئی چیز دا اللہ دا قانون پابند نہیں ہم دا اللہ چی پابند نشی دا ہزاروں پابند شی. لیکن اقبال وہی ایک کہیں سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے دیتا ہے آدمی کو 1000 سجدوں سے نجات. ایک ہی سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے دیتا ہے آدمی کو 1000 سجدوں سے نجات. اگر یو غلامی چلا اللہ دا ذات تا اگر تا تکران رہا دا سرے سرکون غلامہ نخلا صحیح چھتا نوی دا اللہ غلامی نہ کہے دا خواہش پا غلامی دا لیڈر پا غلامی دا ملکی نظام پا غلامی دا اری او چیز دا پیر پا غلامی دا مولا پا غلامی دا قبر پا غلامی دا اری او چیز پا غلامی اور چکل اللہ غلامی اماننا دا اری او چیز نمسا شی آزاد شی لکا صحابہ کرام دعوت داؤ اللہ افتاثنا الیکم لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد. اللہ افتاثنا الیکم لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد. من اللہ دی لرا نگلیو چھے من مخلوق دا غلامین اخلاص کو من صرف اور صرف انسانان دا اللہ غلامان کو دا پیغمبر آواز آگداو چلا ملوکیت فی الاسلام پہ اسلام کی ملکیزم نشتا چیو انسان نے دا یاد زورور غلامی یاد رضا غلامی دا پہ اسلام کی نشتا
په اسلام کې صرف د الله غلامی ده، د الله رب العزت غلامی ده، او د اسلام نه علاوه نور اسمونه چې څه دي دا د غلامۍ دعوت دی، او د غلامۍ دعوت دی. څوک پر یو څه غلام کی، څوک پر بل څه غلام کی، او پراګنده دل پراګنده خیال چې دا اول سره کې به غلط خیالات دي، نو چې خیالات غلط شو، اعمال غلط شو، قوانین غلط شو، هر څه به غلط دي. اسلام د حریت آواز دی. نو دا ازادي دا ویل چې ازادي د عبدیت مقابله کې دا سیکولریزم نه بيدینی ده. دویم ازادي دا د غلامۍ مقابله کې چې موږ غلامان نه یو، چې موږ په خپل کور کې اوسېږو او دا د بل منو. موږ غلامان نه یو چې موږ د بل قانون منو. موږ د الله رب العزت بندګان یو، د الله قانون منو. بنده زما په شان بنده دی، زول لا په غلامي کوم او دا هغه درمنم چې کوم ځای راته الله وایي چې دې بنده ومنه نه منم. دا په حقیقت کې د چا منل؟ د الله منل. چې الله راته وایي دې بادشاہ معنا زه منم چې غلام یم، چې الله نه ویلي دې منم. الله رب العزت ویل دې افسر معنا اول الامر دې منم. الله رب العزت ویل دې عالم معنا منم. دا الله رب العزت د تابعدارۍ اعلان دی، د مخلوق تابعداري ده. مخلوق مطاع مطلق نه دی. نبی علیہ السلام چې دا ویل چې بل سید هو الله، سید الله دی. دا دا مطلب فرعون چې ربوبیت وی، دا څه مطلب؟ فرعون چې ځان له عبادت وی، وقومهم لنا عابدون، هغه دا اطاعت مطلقه. لکه دا انسان غلامی ده، زمین غلام شو، د خپل سوچ نشي کولای، د فکر غلام شو او د سوچ غلام شو. حریت ضعیف پدې فکر استو بس. آزادی نوم د خبرې ده چې د بنده فکر غلامای نه بچي او فکر آزاد شي. دا به توحید کې و د عبادت مکمل اللہ رب العزت بندہ مکمل آزادی. لکه اقبال وہی توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہتے ہیں، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہتے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہتے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. توحید داوے چلا قیامت کیوں ہوئی چھدی بندہ کو دنیا کے نہ جن منل اور نہ انس منل صرف سوائے منل ادوار پریخوگلو جنات اور انسانات پریخوگلو سما دبارا. توحید تو مکمل آزاد ہے نے بغیر اسلام نہ او بغیر توحید نہ حریت اور آزادی ممکن نہ ممکن نہ. محمد کی غلامی ہے سنت آزاد ہونے کی، خدا کے دامن رحمت میں آباد ہونے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں ہے کیا چیز لوح قلم تیرے ہیں. خودی کو کر بلند اتنا کہ خدا ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا دل رضا کیا ہے. توحید ڈالے چاہو پر خودی اللہ تعالی کا تو تقدیر بستا تابیشی ہم سے بستا تابیشی لوح قلم تیرے ہیں. مکمل آزادی اب توحید کے ملک اسلام نشتہ توحید نشتہ مکمل اور عبادت دا اللہ نشتہ منزل کا غلامان منزل کا غلامان اور بغیر توحید عبادت اور اسلام مکمل رانل پہاڑ شعبہ کرانل اور پہاڑ سے کرانل نظام دا غیر اللہ آدھی پری خودو اور نظام دا اللہ شو نظام حکومت دا اللہ گراوانس اور دا غیر اللہ دی پری خود احترام اور تعظیم دا غیر اللہ دا قبرون دی پری خود اور اللہ گراوانس بدک کرل دی آزادی مبارک شا آزادی بدک مبارک شا دا جشنون شہنر ہے چطور جشن مناؤ غلام سے جشن مناؤ غلام جشن مناؤ جشن بدک کرل مناؤ کا شکر استا نظام دا اللہ شو نظام دا اللہ شو ندار عبادت تعریف اور عبادت حاصل آسو خبری دی یو سڑے غلامی دے یو تنسی غلامی مدے غلام باندی یو سو حقون دی خپل آقا یو چلی آقا دے تعظیم دا پارٹے مقرر کو چی 9-12 پانڈ دا با دفتر پر آدھی حاضری بکے سلوٹ بکے دا غلام بسی کبھر جی دے دکا ہوئی چورش نے لگی راوڑا دخلنا بٹینا ٹماٹر راوڑا بازار نہ پڑی راوڑا راڑی کو کبھر راوڑا یہ تو
درم وفاداری دا دوڑ کارونه وکړي همیشه وفاداری صحیح ده. اوس د دریو کې یو سړی کمې کوي د پوره غلام دی یو څلور خبرې یو به اقرار کوي د غلامۍ دویم تعظیم له حاضري دریم اطاعت کوي څلورم وفاداري وکړي یعنی دا غلام به دا وایي چې زه غلام یم وایي وکړه دویم دی ولا تعظیم په ټیم حاضري کې چې عالم خط کوي عالم جی درې چارو ته وایي ورشه پټي ته خره راغلي دي دا وشړه شړی و او څلورم وفاداري وکړي صحیح ده. اوس یو غلام وي چې راځي به سر سکوم غلام ته غلام نه واه غلام دی دویم بالکل جی غلام یم خو راځي دا نه وایي ولس باندې دا ګیره نه کیږي بس دا تعظیم الله ته مولا اصلي کیږي غلام دی بل له تعظیم تناس دی او چوتھے ورځ پټی نه واخره ان د سپیر اړې دی ورو شو د دې چې د ستاره خانه باندې کوم کنه ما ته سم یاد دی ازما بیا د دې لپاره خرابې دي غلام دی ها غلام یو ورځ وی له غلام بل ورځ وی بابا اجری وکړه او سره یې ټماټر د پټی نه راوړ بل څنګه پرون یو کړه دا ما دې کا په سره چرته کوم غلام دی کامل غلام دار من الله رب العزت من بادشاہ دی من غلامان من څه غلامان من به اقرار کو چې یا کنا غلامان اقرار کو دوی تعظیم ته مقرر کو روزانہ ہفتہ وار سالانہ بالکل جی حاضر سحر حاضر ماسپخین حاضر مازیګر حاضر ماخام حاضر ماستان حاضر حاضر ورسره راځي کې ورشو ته خبر راغله هندستان نه خبر راغله د سنبال هم ما ډېر خرابې وینو سره ما ته وینو سره دا راځي چې وګړي کمنو دا کړه د لاس کټ کوي چې ما ډېر خرابې کې وینو دا یو زما باندې وځلې د سر کټ کا یا چې دا یو وځلې چې نو بل به څه راوځي دا غلام دی غلام دی دا وکړه یو راځي یو په اړه چې کومه نه راځي بیان کوي دا څلور حکومت چې دا پوره کی عبادت وکړي او باندې وکړه غلام شي لاندوا یو عبادت او بل عبودیت عبادت تعظیم میں عبودیت کا درمنلی دا تاسو عربی کې کتابونو کې ګوري توحید فی العبادت او توحید فی العبودیت توحید فی الالوهیت والعبودیت توحید فی الالوهیت والعبودیت الله رب العزت تعظیم کول او د الله اړمن غلامی کول دا ټول چې دا د الله رب العزت حق دی دا د الله حق دی دا چې کوم دی نو دا منل دا د تعریف او د عبادت دویمه خبره د عبادت اجزاء ترکیبیه عبادت د څه نه جوړیږي عبادت د درې څیزونو نه جوړیږي مینا یرا تاما خو یو مینا د ظاهري اسبابو ده او دویمه مینا ده غایبانه مینا د بغیر د ظاهري اسبابو ده په ظاهري اسبابو کې چې کومه مینا وي هغه کې جایز هم شته او ناجایز هم شته جایز پکې هم شته او ناجایز پکې هم شته بل مینا ده بغیر د ظاهري اسبابو د دې اثر کار کیږي اثر کار کیږي په اطاعت باندې چې سړی مېني نوړې مېني نو دا یو مینا شو دا الله رب العزت سره محبت کول احسانات د الله دي کمالات د الله دي او قرابت او نزدېواله د الله دي قرابت نزدېواله د الله دي نو د عبادت چې کوم اسباب دي دا محبت نو حقیقتا دا الله کی حقیقتا چې کوم دا الله کی لکه محبت یو څوک چا سره کوي اصلور وجدي جمال نوال کمال قرابت یو د حسن د وجه کوي یو د کمال د وجه کوي یو د احسانات د وجه کوي او یو د قرابت د وجه کوي دا څلور واړه چې دي څلور واړه دا حقیقتا په الله کې الله رب العزت جمال
حقیقی جمال لے، احسانات دا اللہ دی، کمالات دا اللہ دی، او اللہ رب العزت من سره دا مرای درک نه نږدې دی. دا د محبت اسباب دی، دا محبت اسباب دی. نو مینا د خدایتوب الله سره وکړه. دویم تمه د خدایتوب، تمه چې دا یو په ظاهري اسبابو ده، ظاهري اسبابو باندې ده. لکه چا سره چې کوم دنو اوبه دي ته د تمه وساتې چې راوي، نو دا جایز ده که جایز ده، ناجایز که ناجایز ده. دویمه تمه ده بغیر د ظاهري اسبابو، بغیر د ظاهري اسبابو د دې نتیجه توکل دی چې سړی خپل کارونه هغه ته حواله کړي، چې یو سړي دا یقین راغی چې زما ټول حاجتونه الله سره دي او زما امید د هغه نه، نو نتیجه توکل دی. نو پکار دا ده چې د اعتماد دی په الله وي، اعتماد دی په الله وي. دریم عبادت جز دی یارم یو د ظاهري اسبابونه ده، پولیس مامانه سره یېرېږي، فوجي مامانه یا د مان لړم لړنی نه یېرېږي، دا د ظاهري اسبابو یاره ده. سپي نه یېرېږي، منګل نه ټوپ ووایي، دا ظاهري اسبابو یاره ده. دویمه دا بغیر د ظاهري اسبابو شته نه او یاره ده را سره چې ټکر ورکړي، د دې نتیجه ده د ګناهونو نه بچ کېدل، چې دا هغه د نافرمانۍ نه سړی بچ شي. دا یاره ده چې سړی په کمره کې دننه هم د الله نه یېرېږي، چا ما ویني هغه زما له په نقصان راکولو قادر دی. بغیر د ظاهري اسبابو نه ما له چې کومه تکلیف راکولی شي، دا خوف دی، نتیجه یې ترک د ګناهونو. دا درې څیزونه چې یو ځای شي دا کامل عبادت وي. یعنی عبادت یوازې د لاسو او د پښو ورزش ته نه وایي، بلکې د هغې شاته دا درې څیزونه پکار دي. یو د مینې زور پکار دی، او بل چې کوم دی نو د یارې زور پکار دی، او بل د امید او د تمې زور پکار دی. دا مینا او تمه اکثر یو ځای ذکر کوي. نو نبی علیہ السلام فرمائی الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان د یو د رجاء ترمنځ دی. نو دا رجاء او محبت دا یوي، او قرآن کریم جدا جدا هم ذکر کړي دي. نو د دې وجه نه زموږ شیوخ درې ذکر کوي. دا په یو آیات کې راغلي دي، لکه سورۃ بنی اسرائیل آیت نمبر 57 و 50. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیلۃ ایهم اقرب ویرجون رحمته ویخافون عذابه. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربهم الوسیلۃ ایهم اقرب، دا مینا شو، ویرجون رحمته دا رجا شو، ویخافون عذابه. کردی په دغه څه ویل نه اولئک الذین یدعون یعبدون الله. بس خبر عبادت هغه تقسیم کو دا ته یې چرابلی بھائی خپل د الله عبادت کوي، خو چونکی دا چې څوک د غیر الله عبادت کوي هغه کې دا وی چې هغه سره مينوم کوي، تمه تم ساتي او دې عبادت نه وي. قرآن هغه جدا جدا ذکر کړل چې دا مینا یا تمه یې عبادت ته په یو لفظ امرانی یا ایها الناس اعبدوا ربکم، اے خلقو مینا یا تمه د الله نه کوي. نو دا د مینا یا تمه د زړه شیلو دا یو سره د ځان زور راو چې باطنی زور سره داشي چې مینا پکې وي یا پکې وي په عبادت کې تر څو اندامونو ورزش نه وي، بلکې شاته سره د مینې یا ته زوري. کله قرآن ذکر یو جز راوړي لکه یحبونهم کحب الله، مطلب دا چې یا بدونهم کعبادت الله. کله وی یخشونه ولا یخشون احدا الا الله، یخشونه ولا یخشون احدا الا الله.
کلوئی اولئک یرجون رحمت اللہ، اولئک یرجون رحمت اللہ. دا یو جز دا عبادت تی، دا دری والا چی اوزر شی نو کامل عبادت تی. اوزر ازای که لکا گناہونو کی یو پکانی کی چاو خشیت تی، نو چرا اللہ دا یری دا گناہ دان بچ کو دا سشو عبادت نشو، دا عبادت شو کنا. دا اللہ دا یری دا حرام و نزان بچ کو دا سشو عبادت شو. دا اللہ پر شوق و دا اللہ پر مینا، دا اللہ حکم دے امانو دا سشو عبادت شو. دا اللہ پر شوق دا اللہ پر مینا، دا اللہ نسوال کو دا سشو عبادت شو. زنی دائی کی یو جز پکانی کی، زنی دائی کی بل پکانی کی، اور زنی دائی کی دری واری لکا موز سوگرے گی نو مینا دا یارا دا تاما دا نو چدائی اوزائی شی نو کامل عبادت شی، کامل عبادت شی. نو دا دی اجزائی ترکیبیہ عبادت. حافظ ابن قیم دیتا دے عبادت اقتاب ہوئی، قطبنا دے عبادت بتوئی. جدا دے عبادت قطب دے بدیبان عبادت مدار بدیبان دے. ومینا یارا تاما محنت پکار دے چھ زمانگا اعمالو کی دانشی. مینا یارا تاما دا زمانگ سرسی سنا اللہ طرف تا متوجی شی، اللہ تا متوجی شی. اقسام دے عبادت، عبادت اقسام غد و قسمتی بلکہ درے کا. یو عبادت بدنیہ، اول عبادت قلبیہ، دوسرے عبادت قلبیہ، دویم دے عبادت بدنیہ، دریم دے عبادت مالیہ. یو عبادت قلبی، دوسرے عبادتنا یو صحیح اعتقاد ایمان پالنا اور صفات ڈالنا. دویم دوسرے عبادت محبت ڈالنا سرا. دریم انابت اللہ، توکل پالا باندھے یر اللہ دا ٹول چیزی دا دوسرے عبادت نہیں، دا دوسرے عبادت نہیں. یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم، اے خلقو عبادتو کے لئے اللہ عالم الغیب متصرف سو کو گنائی. اللہ اعبدوا ربکم مینا چا سر ہو گئی، یارا چانا ہو گئی، دا اللہ نا قمر چانو لرئی، دا اللہ نو لرئی شوق چا طرف تو ساتھ اللہ طرف تو ساتھ دا عبادت قلبیہ ہو. دویم نے عبادت قالبیہ دا بدن عبادت. بدن عبادت کی یو دے رجب عبادت، عبادت لسانی لکا دعوت ورکون دا اللہ دین، دا اللہ دین بیان کون، توحید سنت نبی علیہ السلام، جہاد ندی ترغیب ورکون بیانول، ذکر کون، تلاوت کون، امر بالمعروف نہی عن المنکر دا رسول عبادت نہیں. دا اندامون عبادتنا اندامون اللہ کو حکم کے استعمال اور گناہ نہ بچ کول. حافظ ابن قیم مدارج السالکین کی دیر عبد ذکر کری. دستور کو فرض سری، دستور کو مستحب سری، دستور کو حرام سری، مکروہ سری، مباح سری، دا ټول ذکر کری. بیا په جبه کې او په غونو کې په لاسونو کې ټول ذکر کری. اللہ دادا چلا اللہ رب العزت پر حکم کے استعمال اور اللہ کا خلاف نہ بچ کول، کستر کی تو گناہ نہ بچ کول، اللہ پر عبادت تھے. سر کی اللہ پر حکم کے استعمال اور عبادت تھے، اللہ پر حکم کے استعمال اور عبادت تھے. دارنگی جب سو آنسو نو محنت کول چدما اندام اللہ خلاف استعمال نشی سیو اور اللہ رب العزت پر حکم کسی شی استعمال شی دا عبادت دا جوارے پر دا دامون عبادت دا مال عبادت، مال گٹل او لگول دا اللہ پر حکم، اومی گٹل دا اللہ پر حکم، اومی لگول دا اللہ پر حکم. بیا زکات، صدقات، انفاق فی سبیل اللہ
دا الله د دین د ترقۍ لپاره مال لګول دا ټول چې کوم دي دا عبادتونه دي، دا د مال عبادتونه دي. حج شو د دوانو نه مرکب دی، او پکې مال له پکې بدن دی. دا ټول قسمونه د عبادت باندې شو مال عبادت دی. چې ایاک نعبد مونږ وایل دا ټول عبادتونه مونږ چاله وایل الله لا ایاک نعبد صرف ستا غلامی کو ستا عبادت کو مونږ بل چا نه کو. لړنه دا وه چې دا عبادت دومره مختصر ټکی نه و لکه چې مونږ څومره کړو. دا دی من جوانب الکلم د شریعت ځینې الفاظ دي چې هغې ټول شریعت راغونډ کړي، لکه یو ټکي کې ټول شریعت ته اشاره وي. لکه لفظ د اله دی، نو دې الله ټول صفتونه راجمع کړي دي. دارنګه لفظ د رب دی، ټول صفتونه راجمع کړي دي. لفظ د دین دی، هغې ټول احکامات راجمع کړي دي. لفظ د عبادت دی، ټول احکامات څه کړي دي راجمع کړي دي. د دې وجه نه اعلان کې اول شیخ صاحب رحمه الله تعالی د دې الفاظ وضاحت کړی. اله چاته وایي، رب چاته وایي، دین چاته وایي، اسلام چاته وایي. د دې الفاظ وضاحت کړی. اعلام العالم بمفهوم الدین والاسلام، چې دین څه ته وایي او اسلام څه ته وایي. دا خلکو یو مختصر ګوډاګی جوړ کړی او ډېر را مختصر کړی دی او ځان له سالم ژوند هغه د دین نه بار کړی دی، د دین نه بار کړی دی. نو چې دا عبادت ته وپېژنې نو پته ورته ولګي چې دا څومره جامع لفظ جامع لفظ. اوس موږ ذکر کوو اهمیت د عبادت، چې عبادت ډېر اهم دی. عبادت چې کوم ډېر اهم دی. ځینې اهمیتونه موږ اصولو کې ویلو او ځینې دلته وایو. یو عبادت دا راز دی د ټول انسانیت او د پیریانو د پیدایش. سورۃ ذاریات 56 کې وایي، شپږ 50 کې سورۃ ذاریات آیت نمبر 56 شپږ 50. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، نبی پیدا کړی پیریان انسانان مگر د دې لپاره چې زما عبادت وکړي. عبادت زما وکړي یعنی غلامی زما وکړي او تعظیم زما وکړي. دا نه ده چې ګنې ته جدا کړ او دین او سیاست دا یو بل نه جدا کړ او نظام حکومت او نظام مسجد دا یو بل نه جدا کړ او وایي چې نظام مسجد دا الله دی او نظام حکومت زمونږ خپل دی. دا وایي چې مذهب پنځه معاملې او چې کوم حکومت دی دا زمونږ اجتماعي دی. الوطن للجميع، الوطن للجميع دا نظریه غلطه وه. د عبادت مطلب چې مکمل غلامی د الله یو دین حنیفی والا ادا چې نشي کولای چې هغه خلک موحدین کی عقیده ولا برابر کی او بیا حکومت او د نظام سیاست کې خیر الله تفریدی چې هغه د تصور کی دا ولدا عقیده تباہ او برباد کړه. مسلمانۍ کو او خپل د کمنو کته په بل واچولا او لګیا د نظام په بل له دین حنیفیت کې د مذهب او سیاست فرق نشته. ځکه اقبال ویلو جلال بادشاہیوں یا جمہوری تماشاؤ جدا ہو دین سیاست سے ترے جاتی ہے چنگیزی، جدا ہو دین سیاست سے ترے جاتی ہے چنگیزی. شکر ادا یو بل جدا کر دا چنگیزیت کے دا مسلمانانو کې تر 1922 پورې یو دا 1922 چې انقلاب د 1918 نه شروع شو او 1922 کې سقوط راغی د خلافت او 1924 کې مصطفی کمال علیه ما علیه هغه چې کومه आवाज اوچت کو او ویل چې لا دین فی سیاست ولا سیاست فی دین د یو بل نه جدا کړ او دا ویل چې مذهب دا چې خپل له کجمات ته دي چې ګرځي ته دي کدر مثال ته دي. قوت وطن للجميع، وطن د مسلمان هندو سکھ ټول شریک دي. پدې کې به یو قانون نه پدې کې به ټول شریک کار چې له کوم خوخي د اسلام نظام معطل کړو او لري هغه لري کو دا د ذریعہ کو عیسایانو عبادت مکمل دا الله تعالی کول دي چې مکمل الله تعالی حواله شه. دا انسان دې له پیدا کړو دا نه چې جمعات کې سره الله تعالی گئی او بهر د غیر الله په قانون ژوند دی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون،
نبی پیدا کرے پیریان انسانان مگر دینا کہ زما عبادت کی دویم دا طول انبیاء اللہ کی رہا نکلیو سورة الانبیاء آیت نمبر 25 وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون لا الہ الا انا فاعبدون سورة النحل 36 نمبر آیت کی ہوئی وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ چھ عبادت صرف اللہ کی وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ رسول پیغمبران دعوالو سورہ زخرف 45 کی ہوئی وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ بل خلاف نشتے چراغ عبادت شی طول انبیاء دے رہا گئیو انفرادن دیو نبی تذکرہ قرآن کریم کرے گا دیو نبی ذکر قرآن کریم کرے دے یا قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیرو یا قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیرو پیغمبر دین راگلے ہو چھ انسانیت تو غلامین اخلاص کی اور یہ اللہ غلامان کی دال پیغمبر راتو مقصد ہو ہر پیغمبر کا آواز اچت کرو دریم اہمیت انبیاء سر انخطہ بدی کیوں مجادلہ و جنگ کیوں نہ بدی کیوں آیاتون من وحیلو سورة الاعراف 70 نمبر آیات کی ہوئی آج ایتنا لنعبد اللہ وعدا ونظر ما کان یعبد آباؤنا اولی منگا آبائی قانون آبائی ثقافت آبائی تہذیب ریدو اور یو اللہ منو آپ سے یو اللہ منو وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ وَعْدًا وَلَّوْا فِي الْقُرْآنِ وَعْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا سورۃ بنی اسرائیل 46 پڑھ سکتے وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَعْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا چتوائے سالم محکمید اللہ پر تربیت برابر کی مجھے واؤی بیان دے کے لیے اللہ را کرنے کی آن دے کے لیے اللہ را کرنے کی دارنگی کڑا آیاتنا سورہ زمر سورہ مومن مقرارہ ہولیو سالورم اہمیت انبیاء کرام و توصیف اللہ معافیت کر دے دیبا انبیاء و صفت آمد آچے کرے گا تو اللہ رب العزت معافیت کرے گا معافیت کرے گا چنانچہ اللہ رب العزت غلامان ہوں نانا غلامان ہوں لیکن سورۃ سواد کی گڑھ انبیاء ذکر گئی وَاذْكُرْ عَبْدَنَا دَاؤُد وَاذْكُرْ عَبْدَنَا دَاؤُد یاد کا بندہ میں داؤد بندہ میں یاد کا داؤد دارنگی سلیمان علیہ السلام بارکی ہوئی نعم العبد ایوب علیہ السلام بارکی ہوئی وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب نور انبیاء ذکر گئی وَاذْكُرْ عِبَادَنَا ابراہیم وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ عبادنا انبیاء اللہ معافیت یاد کری دی معافیت یاد کری دی نبی علیہ السلام چلو یا آسکیوا دعوت اذکرہ اللہ رب العزت معافیت کرے گا معافیت کرے گا چیلنج بتائی کی سالمی دنیا کا چیلنج ور گئی چما سر نظام دے اور نظام مقابل کا ٹھکانا آئے اور سارا دینا سالم دنیا چیلنج کری اور سالم دنیا نے مقابلے نہ چلا آج لڑا اللہ رب العزت ہوئی وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا عبد دے زیادہ سے چلے رہے 4 غزائے صحیح سوکھ نشید لے اسراء و معراج کی 5واں غزائی میں کیا بات آ رہی سبحان الذی اسرا بعبدہ مقام جو وہی ہے نزول کتاب دے سالمی دنیا دے ہدایت تاج ور بسر کرے خوابت دے الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب
فأوحى إلى عبده ما أوحى تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا ومقام دعوت کی نوئی کی اللہ رب العزت پارٹیت جا رہی کیا بدو پیغمبران پارٹیت یاد کر اودارنگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پارٹیت اور باجدہ یاد کرو داخل اللہ تاجدانو اللہ کی دنیا کے دن کار اگستے عباد انہیں اگستے شاہ الشیخ سے رحمہ اللہ تعالیٰ فرمائل فضان کی عابدیت پیدا کر عابدیت فضان کے پیدا کر موسیٰ علیہ السلام در خضر علیہ السلام طالبین علام شاگردائے گا انت دانوئی کہ موسیٰ علیہ السلام یہ غٹ بریگیڈیئر پیدا کو اور یہ غٹ سے کمدن اور جرنل پیدا کو اور یہ غٹ وزیر اعظم اور صدر پیدا کو پھر فوجد عبدا من عبادنا عبد پیدا کو اور عبد نے سبق ہوئی فوجد عبدا من عبادنا کار چکی کی بابیت کی گی اگر وہ فرمائل وہی سے کہتا ہوا کہ سلیمان بادشاہ ہو عمر بادشاہ ہو اور اللہ دل دین کارا کستے دے آگے وہ فرمائل چھپاگئی باقی عبدیت کو سلطانت غالب ہو آگئی وہ بادشاہی کیوں ماجزانو وہ بادشاہی کیوں ماجزانو لیکن مولانا رومی مصنوی کیوی لی چھے عمر چھے کمدن ظاہری کسر مات کرے ہو باطینی کسر آباد کرے ہو کہا کہ باطینی کسر عبدیت ہو اثر چھے کمدن عبدیت تے عبدیت کی رابطہ بھی اور سلطنت کی ضابطہ بھی اوکار پر رابطہ کی ضابطہ وہ خر ماڈل انسانہ ملے کہ خر ماڈل انسانہ نہیں واقعی یا ضابطہ بکاری باندہ کو پیو خبر پوئی گی اصل اشارہ کما صلی اللہ علیہ دا بولے انسانانو کے ذریعے خر ماڈلو بپاری لا قرآن ضابطی ذکر کرے چلاکتی والوار کی اسل لاکتی ہوئے احتیال لاکتی ہوئے در انسانیت نہ بار کے دل دور سے انسان یا پیو خبر پوئی تو عابدیت پانکار کی زکا عابدیت کے رابطہ دا جے اللہ نے دین کار اگستے لے راجزان میں اگستے لے چاہی کہ عاجزی وا غلامی وا تا اللہ رب العزت قانون دے انقیاد ہو کہ سمر ملنگی رانا شیخ الہند رحمہ اللہ تعالی آسان دا بوسا چول یا سڑے را دے وطنوی حضرت شیخ الہند گو رہا زمان شیخ الہند سرکار دے ناغل ارسنہ سرکل دے پر سرکینا اگر محمود چاہیے تو حاضر ہے اور اگر شیخ الہند چاہیے تو کسی اور جگہ ڈھونڈو آپ اخبر لکھیا آسان ہوتا ہے کمدن ہو آخر چول مولانا حسین علی نور اللہ مرقدہ پہنڈا شیخ سے رحم اللہ نے جرابی ہوئی چھتے جرابی میں پکو کی بڑا ہے جو اوپر کرے اور جرابو کی ہے وہ بخار کرے پٹی کی جرابی دان بغاوڑے یار غلام خان آپ کے جوتے تو کس کام کے نہیں تھے وہ تو خراب ہو گئے یہ کیسے جوتے لائے تھے ہم الانگانو تاریخوں کو رہا پتہ بتاؤ لگی آجزی اور ترسیز ہو تاکپور بچاکیر آگن دین کار نشی رسل ہے انبیاء اللہ رب العزت ستاہیلی بابیت قرآن امر کرے ترغیب ور کرے ثوابوں نے ویلی دا عبادت ثوابوں نے ویلی دا عبادت امر کرے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم واعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه عبادت پر صرف اللہ ہی صرف اللہ عبادت ہو گئی کہ سوکھ اللہ عبادت نہ گئی کاغذ تعظیم پہ اعتباری ہو کر نظام پہ اعتباری کاغذ جاہر ہوئی گئی کہ نظام دا اللہ پہ بل رالی آبا حکم الجاہلیت یبغون کاغذ جاہر ہوئی گئی اور کہ سوکھ تعظیم نہ گئی اب غیر اللہ تأمرونی اعبدوا ایھا الجاہلون
غیر اللہ تعظیم عقیدہ علم اور تصرف جہالو اور قانون غیر اللہ اعلیٰ چون ہم جہالو بشارت ویل عباد اللہ وعباد الرحمن آخر کی وہی اولئک یرثون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما شدید ہمیشہ جنت کی آسر زمر کی وہی فبشر عباد زما بندگان تزیر واران بندگان تزیر واران دارنگی عبادت لازم کرے دربار کا داسی وقت انسان نہ راضی شدید قادر بھی آودن عبادت ثابت شی لیکن خلق دا ہوئی چپلان کہنا سیدل ہے اور زدہ عبادتوں داجت نشتا نبی علیہ السلام تو ہوئی وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ عبادت کا درب دے تردیش رتا مرگراشی دیکھی چھوٹی موٹی نشتا در مرگ دا اللہ عبادت دے اور بندہ بانی پٹون دا سی وقت نہ راضی چھدیوی مکلف والینا فارغ شی او دن تکلیف ثابت شی عبادت کی ثابت شی دا غلط سوچ دے غلط فکر دے جزن خلق پٹون دا سی مرتبی تورسی چھکاغا منز نہ کئی نم سا خبر آنا او چوتا ہے حضرت منز لے نہ کئی ویلے منز لمنکی مندی نہیں تزی منز لمنکی مندی نہیں تزی تقاضی لولی مکی مندی نہیں تزی دل تک کئی عبادت لمنکی مندی نہیں تزی دا سی کم دنو خود ساختہ خبری میں نبی علیہ السلام ترمار کا منز کرے دے نبی علیہ السلام نا آلہ سو پشتے اور نبی علیہ السلام نا اہم او عقیدہ کے رسیدل سو پشتا آغت ہوئی ترمار کا بنا کار کا ہے رضی لزوم دے ترمار کا یو سلے پہ اوشی یزان نہ خبر رہا ماروی سے قابل ہوئی اور یہ تو سو پورے اوش برابر ہے اور قدرت لری خدا سے دیم بدن راضی شیدن علی احکامات تاکید شی آبازے سپین بات شو کوش نہ کہیں انہوں نے دیکھیں داس حکومت نو قریب ہے کہ بس سالہ میں ریٹائر شی آیا پاکستان میں ریٹائر شی دیکھ ریٹائر کے دل نشتے آنداری رام تراشوں میں خراش آنداری رام تراشوں میں خراش دم بدم دادم آخر دم فارغ مباش اللہ پلار کی فارغ کے دل نشتا ترمر کا بن گیا ہے دعوت میں عبادت پہ ترمر کا بقا ہے ترمر کا بقا ہے اور دن پکار کی کہ سولہ زڑی کی ندورہ پہنچی گی اور دنیا کی جو زڑی کی نشتوشی ہے پیشتوشی نے نشتوشی حکومت بھی ٹائر کی روز مانگ کر لگے پیداوار یہ ہوئی اور بشریت کی کہ سمر دن کار کئی اور سمر زڑی کی اور عمر سیوا کی گی اور دوبرہ سے کمزر طلباء و توجہ زیادتی کی اور دوبرہ لاغم فیل زیادتی کی اور دوبرہ لاغم مجلس ہوگی گی کہ سمر سپنگی لکھی گی اور سمر بدین کے ٹائم دے رہی راغن اقلق فائدہ لے رہا گی اور ترمر کا پوری تدریس کی امام ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی نمبر پہ ٹائم کے سارے والا تاپوس کر آگلے ہو تو لاغن ہے کہ کمزر تاپوس کو چیارلا شیطانان مشتل بسورنائی بانی اولائی تو پیادب اولائی ناغو طویہ رجی پیادب اولائی نہیں امام یوسف طویہ اب تک تھا غلط جواب دوں آغو طویہ راکبان باولائی وجہ ولویلا امام یوسف طویہ اب تک تھا غلط دوں امام یوسف طویہ دا جکاری چکمی رمی پسی بلا رمی آغا ماشیان اولادی اور چکمی رمی پسی بلا رمی نہیں آغا راکبان اولادی اور نبی علیہ السلام دا ذکری حدیثی وصر ہوئی اور سلیوی دیر آتا جی چیستنگا مسئلہ پاس سے دروازے تشو کوٹ کی لڑا شو امام یوسف رحمہ اللہ وفات شو دمار پٹین کی مسئلہ لے لیتا یاروی سے دمار ٹین جائے نیشی اور دیو مسئلہ حل کم شریعت امام محمد وفات کے دو رضا الارحام و مسئلہ حل کولا مسئلہ حل کولا دانا سپاری کی دل دی وعبد ربکا حتی آیاتی اکل یقین ترمر کا پوری دا اللہ کی خدمت کی اور اللہ رب العزت خدمت کی وعبد ربکا حتی آیاتی اکل یقین اداؤ عبادت اور عبادت اقسام اور اہمیت عبادت
وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ بس عبادت حاصل دا چھو تفسیر عزیزی کے شاہ سے ابراہیم اللہ تعالیٰ ذکر کری کہ الانتقال من عالم الغرور الى عالم السرور والسفر من ظلمت الخلق الى حضرت الحق. عبادت سے شعر حقیقت عبادت الانتقال من عالم الغرور الى عالم السرور دبی دوکی دنیا نا دا خوشانہ عالم دا انتقال کول والسفر من ظلمت الخلق الى حضرت الحق دا مخلوق دا دیارونا سفر کول دربار دا اللہ تا بس ہر سکی دا اللہ حکم نہ کول اب ہر سکی دا مخلوق حکم اور دا مخلوق قانون پر خودل دا مخلوق رضا پر خودل دا اللہ رضا مسکل اور یو صورت عبادت تے اور یو حقیقت عبادت تے. صورت عبادت حکم بدل لی اور حقیقت عبادت شوق اور محبت سے اللہ تعالی داروح سے عبادت سے. قرآن وہی فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین فاعبد اللہ صورت سے عبادت سے مخلصا لہ الدین غیر لرکول نظرانا دا دے قبل روح سے عبادت سے دے عبادت روح سے نو توحید فی المعبود توحید فی العبادت فی الارادہ اور توحید فی الطلب فی الحب والطلب. معبود تو جب کی روی اور نیت تو صرف داغ رضائی اور صرف اگر طرف محبت اور شوق ہوئی نو معبود کی توحید ارادہ و قصد کی توحید اور محبت کی توحید جو صرف اور صرف ظاہراً اور باطناً بندل اللہ شی خدا سے آسان کار نہ ہو راگی دفاع رہی وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اور صرف ستانا مددوار منگا وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ صرف ستانا مددوار منگا دلتن ایاکا مکی کو چھ مدد بصرف دالا نواری دبل چانا و مدد نواری تو سوال نہیں منگا ہو دنیاوی کارونو کی دیو بلنا مدد غوارو لکا اوبو غوارو بسترو غوارو دوائیو غوارو چاہتا ہوا ہے منگا دواؤں کا خدا گزارش کی ضرور تھی جگہ دے مطلب خدا دے کہ صرف ستان مدد غوارو من دبل چانے نہ غوارو دبل چانا ہم غوارو دلی اور جواب دار ہے کہ دلتا دے استعانت نہ آگا مراد دے چاہ قسم دے عبادت نہ دے چاہ آگا مدد گفتل لی آگا مدد گفتل چاہ پاکیدہ دا علم و دا تصرفی آگئی تمام بغیر دا ظاہری اسباب ہوئی غائبانہ حاجاتوں کی لکھئیس نشتے اب منگا اللہ تو منگا صحت راکا اللہ پر صحت ورکولو کی دوایاں کا محتاج نہ دے تدمون محتاج نہ دے اللہ رب العزت نا اولاد اخوارو بندہ جس طرح پورا کئی اسباب و محتاج دے ردل آگے استعانت مراد دے آگے استعانت چاہا نا اللہ رب العزت صفت دے چاہ غائبانہ حاجاتوں کی اللہ نے مدد مختل لی دادا بندہ نہ حرام لی یو مدد مختل ہو ظاہری اسباب ہو اور پھر مدد مختل لی بغیر ظاہری اسباب ہو ایاک نستعین صرف ستانا مدد غوارو دبل چانے نہ غوارو دین ایسے کا مقی کو دین جواب دار ہے یو حاجت پورا کول لی یو صرف مدد مختل لی دل تا مراد کی یا کرستائین چھ زمان مراد تر سرکے اگر مراد دی
ډاکټر چې ډاکټر ناغه تعالی دوايي درکولې چې واجب دې شي پورا کولې اوبه یو سړی درکولې چې وطن د لږ نشي ماتولې ډوډۍ یو سړی درکولې شي خو مړه ادا رسول الله کار دی حاجت پورا کول د الله کار دی دې کې اشاره ده عورت په ملاحظه ده چې حاجتونه پورا کول سره د الله کار دی ظاهري اسبابو کی تاثیر نشته ظاهري اسبابو کی تاثیر اچو کې الله دی کالا به اثر وانه شي الله به اثر وانه شي نبيان ظاهري اسباب اثر نشي کولای نو صحیح ده یا کنستاین مغفر افستان خپلجت پورا کوو ظاہری اسباب انہیں پورا کوو ظاہری اسباب کو منگے استعمال کو سا حکم نے نور حاجت پر آلتو پورا کرے دوائی کولے شو او خکاول نشو کولے نوحا صحیح شو دویم مقدم کرو دپار دا نفی دیا او دریم چه دوا کی نظر پا اللہ ساتا وقلو الفاظ و مساتا ایاک نستعینی دوبارہ رہو دا چونو ہے چی ایاک نعبدو و نستعینو ایاک نعبدو و نستعینو دوبارہ ذکر رہو چاہتے نے جو سوکھتا ہوئی چرا اللہ نے علاوہ دا بل چانا مدد مختل جائز دی لیکن عبادت غیر اللہ تھا دا جائز نہ لے اور مدد دا غیر اللہ نہ جائز دے مدد دا غیر اللہ نہ جائز دے تو یہ کہہ رہا ہو جسن عبادت دا غیر اللہ حرام دے ولا جائز دے تو تک کشان دے مدد مختلف نہ جائز دی مدد مختلف نہ جائز دی وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ دا ذکر دا خاص بادران ہو دا دوا و حاجتونو کی رامدد شوائل یا عبادت ہو لکہ دوا مستقل عبادت تے حدیث کے راضی اب دعا مخل عبادت دارنگی حدیث کے راضی اب دعا هو العبادت دوا دے عبادت مغز دے دوا اصل عبادت تے اور نبی علیہ السلام ہوئی لا شیء اکرم علی اللہ من الدعاء اللہ دعا دے رضانا اللہ دعا دے قدر کی دعا اللہ قدر کی استعانت دا دعا ہوا اور دعا عبادت تے ایاک نعبدو کے ہوا وہ باہر ذکر کا دپار دا اہمیت زکا مشرکانو بدی کی شرک دیر کرو شہادتنا مشکلاتو کے میں دا اللہ نے علاوہ بنچا ترہ مدد شوائلے حاجتنا مشکلاتو کے میں دبل جانا را مدد شوائل قرآن کریم جدا ذکر کر او دباندے اقرار راوڑو وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ صرف اور صرف ستانہ مدد غوارو من دبل چانے نغوارو صرف ستانہ مدد غوارو من دبل چانے نغوارو دا قرآن کریم گانو زائنو کے ذکر کری چی مدد با صرف دا اللہ نغواری حاجتونو کی وانا مدد شا صرف اللہ رب العزت دوائی بل چاہتا و نوائی ذکر حاجتونه د هغه ذات نه غوښتل کېږي چې ستا په حاجت خبرداري او هغه ستا د حاجت پوره کولی شي هغې پوره کولو قادر دي نو علم او قدرت د الله دی ستا په فایده او په نقصان پوهېدونکی الله دی او ستا په فایده او په نقصان قادر چې دی نو هغه الله رب العزت دی نو حاجت د هغه نه وغواړه دبل چاہ وقتلو میں منعوں کو فرمائیلا اگر صورت قصص اخری آیات کی ہوئی لا تدعو مع اللہ الہ آخر اللہ سر بل حاجت روا مرا بلا مرے اور فرمائیلا گھر زائنوں کی صورت مومنون کی ہوئی کہ بے دلیل ہے وَمَنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ
چلا اللہ نے علاوہ بل چاہتا رہا مدد شوئی لا برحان له به بے دلیل روان دے او قرآن کریم آنا چاہمانی فتویو لگولے سوچ چی اللہ رب العزت نا علاوہ بل چاہتا رہا مدد شوئی ذری خلق دارو مارا سمت دورا خبرنا بچو یا اللہ ویلے یا بابا ویلے تاسو دمرا خبر ہے تاسو کسی شوئی دورا خبرنا ہو بس سڑے پیندو کی بولے چی اب سڑے داوئے چی اب یا بابا پنی کائشی نبنی یو آواز کی سلو شرکری یو جدنا ہوئے چی اب یا بابا پنی کائشی مدد دا کی دوا چی پیر بابا زمان حالنا خبردار دے درے میدا کی دوا چی پیر بابا زمان عدد سرکولے چی درے میدا کی دوا چی دا حاجت دماغ مختلقہ دعا ہوا سالورم دا دعا عبادت نو سالور شرکے پر یو آواز کی اوپر آدھے ہوئی سے چلو شو نکاح ختم شو منزون اعتباع و برباد شو ایمان الار جوڑے شو نا وڑا خبر آدھا قرآن کریم ددی خطرناکی ذکر گئی ددی لپارا چی خلق ددی ندان بچ کی تو خطرناکی ہے قرآن کریم ذکر گئی یو خبر قرآن کریم ہوئی چدا ارتداد دے یا سڑے مت کے سامو او بے دا آوازوں کو خدا سڑے مرتب شو لیکن سورۃ الانعام آیت نمبر 71 یو آیت قُلْ نَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُنَا وَلَا يَضُرُّنَا وَنُرَدُّ عَلَىٰ أَعْقَابِنَا بَعْدَ إِذْ هَدَانَا اللَّهُ ورتو علا کابنا بعد هدانا اللہ ورتو آیا